السلام علیکم ملګرو، دا تاسو لیدلی شئ د شولو نال دی او شورګری تیاریږي او جامبل کو کاری سیمه ده. ډیر زبردست موسم دی، باران شوی دی، سوکړه وه. سوکړې لکه بله خلکو خوړ کې اوبه نه وې، خلکو شولې نه وې نالې کړې، اوس باران وشو. دغه دی تاسو لیدلی شئ خلکو شولو نال هم د دې سره شروع کړو. ډېره زبردسته او زرخیزه علاقه ده ده، او ماشاءالله د باران نه وروسته دا موسم بیا ډېر خوند کوي. الله تاسو لیدلی شئ د شولو نال. زما سره دا دو ملګری دی، جان دا دی او خانجی دی. دوی نه تپوسونه کوم چې دوی دی ښکلی موسم په حواله سره څه ویل غواړي. السلام علیکم جان، دا څنګه حال دی؟ دلته خو ماشاء الله ډېر ښایسته نظارې دي، د شولو په دې باره کې څه ویل غواړي؟ او باران شوی دی نو ماشاء الله موسم هم ښه دی، زمیندار کار کوي نو څه؟ السلام علیکم ملګرو، دا ټایم مونږ په جامبل کوکاری په سیمه باندې یو او زما سره دا خانجی د تنه تپوس کو درې شروع په ولس. السلام علیکم خانجی. وعلیکم السلام. خانجی سالہ تی ماشاءالله ډیر خسته لوکیشن دی او علاقم ډیر خداو، کته په کې د شولو نالوم کې نو سویل غوړي نو نار په دې نار ټایم دی. ها دا شورګر بلکې دا ډیر مخکې نه لشي وو، دا باران په وجه باندې دا لګلټ شو. بیا په دې سات الله تعالی شکر دی چیرې خدای پاک باران وکاو دې خلکو دا کرونو مکړو دا شولې به څنګه لې شوې. او دې خپل ښایسته موسم دې سیدې لکه بالکل جمی من دی او باران شوی دی، په خوړ کې اوبه راغلي دي او خلک یو زبردست نظاره ده، خپل باران شوی دی ماشاءالله الحمدلله. ملګرو بالکل دا زموږ علاقه ده او ډېر ښایسته ماحول یې څنګه چې خانجی وي. دا شورګر به په اولنی ځل باندې کېده، د اوبه خور او دار څه به کېده، خو چونکې اوبه سږ کال نه وي سوکړه وه نو بارانو شو. ماشاءالله ډېر ښکلی موسم دی.